زما دا پانه چې ماته نشیر کړي خارصا محمدی دا هم سره لایکوي او شیر کوي چې ملګری را ډیریګ زبدي خلکو ته قوي قوي دزارو انجکشن لګوم کچیر ته دا مجاهد پولار کې ماین کې خود او دا ماین پیشاری ماینو نو دغه ماین کې خودون کې ته مسبب متعدد کیږي که ملکی موټر پیوالې په دغه حالت کې دای مسبب متعدده نو په مسبب متعدد باندې وروره دیت ستاده کفاره نشته د ور باندې نه نه یو سړی ماین کې خود یو سړی ماین کې خود په لسهاو کسان په کې شهیدان شول په دې کفاره نشته کفاره نشته بل اور پسې بس افغانان دی وروره د افغانانو وینه قیمت څه نه لري چې دوته مشرف ویلی دی کنه دوته خو د پاکستان ادارو ویلی ملګرو دا ویډیو شیر کړئ دوته خو د پاکستان ادارو ویلی دی کنه د پاکستان د آی اس آی د جنرالانو د خلونه خو تاسو اوریدلی دي چې هغوی وایي چې د کرنل امام په کتاب کې خو به دا لوستلی وي کنه چې هغوی وایي چې د افغانانو وینه استغفر الله دا لعینان وایي د افغانانو وینه نجسته وینه ده استغفر الله سخت سړی ته کینه ورشي سخت سړی ته قهر غصه او تعصب ورشي یعنی والله لازم چې اټوم راسته وای چې ما اټوم په دې خلکو استعمال کړی وای یعنی په والله مې د قسمې چې دو په مساجدو په مدارسو د دو په مور او خور د ده په ماشومانو باید ما به رحم نه وای کړی ای کاش وس مې وای چې دې خلکو به موږ نه دا کړی قصاص په قصاص دی اوس وای نه په لسګونو دې مړه شي که نه بس مجاهد ته که نه خو مجاهد دا شی کوي خو زموږ مرتد امنیت دا نه نیسي په شپږ کیلومترۍ کې اوسیږي د ارګ سره اوارنګم ورکوي چې شپږ کیلومترۍ کې یم خو دا سړی نیول کیږي نه ګورئ یعنې په ده باندې دغه مجاهد باندې کفاره نشته ده خو دیت سته ورباندې خو محترمه دیت هم یوه خبر سته هلته په ده باندې دیت سته چې دغه ماین کیښودلو کې دته اذن د بادشاه نه وي دا ده اما که اذن د بادشاه ورته وو یا هغه څوک چې له بادشاه نه نائب ده د مجاهدینو امیر العام له طرف نه که ورته اجازه وه دغه ده بادشاه او دوی نه به څوک پوښتنه وکړي چې واه ما قته دا فتواګانې د کوم جي نه ورکوې یعنې ده په دغه جي کې د خپل خېټې نه فتوا ورکه ګوره نه یې دلیل په آیت وویلې نه یې دلیل په حدیث وویلې او پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما تاسو ته دوه شیان پرېښي که په دې دوه شیانو منګولې ولګوه هېڅکله به ګمراه نه شئ ترکتو فیکم امرین لو تمسکتم لن تضلوا ابدا دوه شیان مې تاسو ته پرېښي که په هغه منګولې ولګولې یعنې ټینګ هم که عمل هم پرې وکړه حرکت هم وکړه هېڅکله به ګمراه نه شئ قرآن او حدیث ده اوس نه قرآن ویلې نه حدیث ویلې یاره یو سړی راځي وایه فلانه یا دا لاره کوم چې ته په دا دیګي کې څه شی ده ورته وایم چې یاره په دې کې غوښه ده او په منځ کې به تشې اوبه وي نه ګوري نه ښه نه بد دا سړی ښه ورته ګوري چې وروره دا خو اوبه دي او ته غوښه وایې که نه بس خلک یې مني په ړندو سترګو ښه ګوري چې اوبه دي او ما ورته غوښه ویلې دی مني وایي وروره دا خو صحیح ده و بس تا ویلې نو قاري صاحب ویلې حماسي ویلې شیخ حماسي قاتل خائن ابلیس شیطان او خلک وایي چې دعا راته وکړه والله بالله دا جهنمیان دي جهنمیان ولې قرآن مې لوستلی په قرآن کې راغلي و من یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم که چا مؤمن مسلمان په قصده به قتل ورسوه جای جهنم ده دا کفایت نه کوي دا یوه جزا یوازې په جهنم بودن کفایت نه کوي دی به خالدا فیها همیشه به په جهنم کې وي وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما ما يشب جهنم كي بيد خدای قهر بور باندې بيد خدای غضب بور باندې بي پدي سړي باندې او دي سړي ورورا د په فتوا په زرها او افغانان بیچارهګان شهیدان شي ودي اي دي موسهي دي ساکو دي کلی اي دي بنصارو دي شي وکي خلکو څنګه دغه سم مګت تاسو ناس یې سي جاړه يا لک خدي خپل گریوان کې لک خدي خپل گریوان کې سر ټیټ کړی دا لک خو د خدای در کړي عقل نه کار واخلی د خدای بندگانو تاسو خو قتل نه ده کړی خو یو قاتل ته ناست یاستئ ګناهګارېږی تاسو خو جاسوسي نه ده کړی خو یو جاسوس ته ناست یاستئ ګناهګارېږی یعنې دی دلته فتوا ورکوي یو افغان ته پوښتنه نه کوي چې ورو ته د قرآن نه وایې او که ته د حدیث نه وایې ملګرو دا ویډیو شیر کړئ او دا ویډیو تاسو د دې حماسي شیطان واورئ چې دی څه وایي بیا نور موږ تاسو مخکې تبصره کوو په ده باندې دیت ستا چې
دغه ماين کې خودلو کې دته اذن د بادشاه نوي اما ته اذن د بادشاه دته بیا برشوي اذن د بادشاه یعنی کدی بادشاه اجازه وی خدای سي ايو بادشاه اجازه کوي چې اله په دې لار کې بم کې د بادشاه خلار جوړي به تاسو بادشاه چیرته بادشاه خو سرور اشرف غني ده اشرف غني خو سوال کوي عذر کوي زاري کوي چورول راشه راشه سوله وکا سوله وکا غرته درزم دشت د درزم بیابان ته درزم راشه دغه عذر زاري چې د نن نه هاغه عذر او زاري چې د نن نه دیش کاله ډاکټر صاحب نجیب الله رب العزت جنتونه ورکی کاوه نن یا شب غنی کوي دوی ته نسو غلط استفاده کوي دا بدماشان دي دا لوچکان دي دا خو مطلق په خوران خبره مشروطان دي دوی ته به دی ولست دل سوزي په خاطر دوی ته وای چې اوربند وکه که سوله نه کوي حداقل د روزي مبارک میاش خو تاسو اوربند وکي تاسو د روزي میاش نه یوازې دا چې اوربند مونکه بلکې داسې یو خونړی میاش مورا وسته چې پروس کلنی روزه مو زمنګ هي راکړه پروس کال پر روزه کې زمونږ څومره علما شهیدان کړل سکل مو څومره علما څومره ځوانان آیا په جنازه کې تاسو او خدای په جنازه کې موریدلې نړۍ د افغانانو په وحشت باندې توف لاړ ورته کوي ټوله نړۍ د افغانانو په وحشت توف لاړ ورته کوي د چا د لاسه د دغه شیطان او ملایانو د لاسه ملګرو دې ته چې زه شیطان وایم تاسو د دعا غواړئ ولكن دعا قبوشي نخيرا دس يو عادل رب لرم حق رب العالمين ارحم الراحمين يرا دا تو شيطانان ملايان خود ما پسي خيرا او كي كدو ما تولا گيدا يرا كدونا مخت ان شاء الله جنت تزم ولي دي چا حق من دا خوڑا لئي شرام من دا خوڑا لئي عياشي فحاشي من دا کڑي غصب من دا کڑي قتل من دا کڑي جاسوسي من دا کڑي غلامي من دا کڑي دي رب العالمين روزي غارو او الله رب العزت منگ تا روزي را کو دي الله تابدار بندگان يو الله تا تائب يو والله نمنگ عميشا خير غارو رحمت غارو و مغفرت غارو دي دونا با ان شاء الله منگ مخت جنت تزو دو با ورور قاتلان با دي وينو سر جنت تزي امکان نلري چلار شي هیچ امکان نلري دو په دنیا کې جهنم یاد تاسو دونه څنګه دعا غواړي دعا د خپل مور نه غواړه په کور کې د ورور د سه مور د ناسته د چورور د دنه د کابې د دنده د مور مخ ته کتل ورور د سه دله ک په جنت کې دی چې د الله رب العزت دیدار نصیب شوی مور لري مور نه دعا غواړه پلار په کور کې لري بیا خپل ته زیدي پیر نه دعا غواړي پلار د په کور کې ناسته ته بیا خپل زی ورور د مولا نه دعا غواړي هغه یو قاتل مولا هغه یو قاتل مولا مور پلار دې په کور کې نور څه غواړي جنت په کور کې لري ته زی ورور دې مولا موټکیان ورور پښو ته ناستې نو تاسو دا ویډیو ملګرو وګورئ دا لینان دي دوه خیراګانې نه قبلېږي هسې چټي زموږ خلک غولېدلي ولا خوله به دې کږه سي زه خدای دې خوار مکه په دې بیا خوله ستا چې دغه ماین کې خودلو کې دته اذن د بادشاه نه وي اما که اذن د بادشاه ورته وو یا هغه څوک چې له بادشاه نه د مجاهدینو امیر العام له طرف نه که ورته اجازه ولا او یا هغه څوک چې د پادشاه نه نائب د دغه ورته اجازه ولا بیا دیت هم نشته د پې باندې چې دا مسأله د موږ حنفي فقها کتابونو کې ذکر کوي د دور المختار په متن کې وشا کور دې وران شه د دور مختار سره تباه او برباد شه د دور مختار سره غرق دې کړه خلک په دې دور مختار باندې غرق دکړه خلق په دې شامی باندې غرق دکړه خلق په دې احیاء العلوم باندې غرق دکړه خلق په دې په دې په دې بار رائق باندې اوس دلته ورته وایي کدی طالبانو مشر ورته د بمې ښودلو جواز ورکړی و چې کېده که دلته پکې زر کسان هم شهیدان سول نه کفاره شته او نه دیت شته ته خو مجاهد یې نو څه احمقان دي دا خلک او چې دا ناست دي ورته زه دې خلکو ته حیران پاتې یم یو مګک ته ناست یاست تاسو غولئ ملګرو تاسو دا ویډیو وګورئ امی دواړه لیکي ول خامس قتل به سبب ان که حافر البئر په لار کې سړی څاو باسي و واضع الحجر فی غیر ملکه په لار کې تیګه کې ها یو سورت کې عربي ویلې بس دې من خلکو سره ومانه یو سورت کې عربي ویلې بس خلکو سره ومانه عربی کې خو خلک سندرې وایي کنه اے خلکو زما دې ټکی ته تاسو متوجه اوسئ یو څو ټکي عربي ووایه چې هر خبره کې خلک وایي خو زما ولاد یاد قران نه غږېدل یاد حدیث نه په منځ کې به دا لعین دا ابلیس دا شیطان وروره د خپل خېټې نه غږېدل بس یو څو ټکي عربي ویل وروره هغه د بم کې حدود جواز ورک که په زرهاو کسان پکې مړ شي په سلهاو لسهاو هیڅ پروا نه کوي
په لوګر کې یو ځوان تقریبا زما غبل فیسبوک اوس یو دوه کاله کېږي هغه فیسبوک ختم شو ما سره په هغه کې و نو هغه بیچاره په یو ورځ د هغه د کورنۍ یولس کسان په شهیدان رسېدل په شهادت رسېدلي وو واړه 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 دوه دوه کلن څلور کلن شپږ کلن اته کلن بشي وو خپلې مور ښایسته ښایسته دا وړې وړې ماشومانو جنکۍ جوړې کړې وو هغه عکسونه د فیسبوک کې ورکړي وو او د دې ښځې د ورور واده وو د خپل ورور واده ته روان وو او په لاره کې دې ظالمانو بم ایښی وو هر چا ته ایښی وو خو دا بیچارهګان ور برابر شول یولس نفر ټول پکې ورور شهیدان شول واړه واړه ماشومان لکه دا پرون ماشومان هم چې لیده او فتوای د دغه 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 خبیس لعنتي دغه خبیس لعنتي شیطان ورکړی ده چې بس امیر د مجاهدینو ته امر کړی بم کې ده خیر ده عادي خبره ده هیڅ پروا نه کوي او زمون خلک ورته سر خوری دغه مسله د مینم د تیګه د کیښوده خو بغیر اذن من السلطان د بادشاه اجازه نه وي د بادشاه اجازه نه وه ده دا یو ملګرو هغه بله ویډیو مې چې تاسو ته ویلې وه دا ویډیو هم زه په تاسو باندې ګورم نو ملګرو هیله مند یم چې په تنګ نه شئ تاسو دا وګورئ زمونږ خلک بار بار دا ملامتي چې اله وروره دفاع وزارت ملي اردو وروره په فلاني ځای کې په جومات باندې حمله وکړه اله وروره په فلاني تاسې دا ویډیو وګورئ دا غنیمت ده د روجې اولسمه الرحمن الرحیم زه په دې ویډیو کې دا هغه ویډیو ده چې په لغمان کې زمونږ تاسې اتلانې په شهادت ورسو او هلته وروره هر څه یې وسوځول بیا د هغو وسله یې اخیستې ده بیا دا لعینان دې ته هغه وایي غنیمت وایي ته وایي فقط د امریکایانو نه یې ترلاسه کړې ده بیا دې ته غنیمت وایي بیا که په دغه جومات بمبار وشي په دغه جومات باندې بمبار کول جهاد اکبر ده یعنې که زه یم په والله بالله دا خو یو جومات ده چې داسې یو میلیون جومات یې خلکو قسم درته یادوم زما د الله په عظیم ذات قسم وي چې دغسې میلیون جوماته ویم چې زه پې باندې بېرحمانه او په افتخار سره زه پې باندې بمبار وکړم په افتخار او دې ته زه جهاد اکبر وایم د ثواب په نیت او د جنت په نیت باندې مې ورباندې بمبار کوو تاسې دا وګورئ دا لعینان د پاکستان جاسوسان ښه یې وګورئ ملګرو بسم الله الرحمن الرحیم دا غنیمت ده د روجې دا ویډیو شیر کړئ چې دا مرتد ادارې خلک راغلل مرتد اداره خلای پوچاد او کنجاکی سیمه کې دی کوسی اچول ایو کوسې جوړ کړو او بل کوسې لا پاتې و چې اتل سم شپو د روجې مبارک دی مجاهدینو په عملیات شروع کړ الله پاک په فضل او کرم سره دې ته ډیر زیات را پاتو تقریبا اته بل ویډیو کې موږ وایې چې څوار لا څنګه دا یو صاحبو په سم کې پاسه په وسنه دی پاو نو ځلاندې شو چې دې پاسم شو چې دې نو ټول جمله شو د سکواډو سره پنځه موټر یې سوځېدلي او تقریبا څلوېښتو پورې ټوپک لاسه راغلي سپک او درنه وسله مهمه هغه کې دا شکه هم ده هوا هم ده راکټونه دي شهزادګانې دي چلونو پیکاګانې دي چل پیکا ده او نور وسایل دي هغه څه چې دلته رسېدلي هغه دغه دي نور ساحه ډېره پراخه اوس بل خوا ملګرو وړي هلته پاتې دي او څه دې خواته دم راوړي ساته شاته پاتې دي نو ټوله وسله ته دېشو نه ته څلوېښتو پورې ده څلوېښتو میلو پورې وسله ده او دا مهمات ده چې دلته موجوده ده مرمۍ او نورې مرمۍ هم شاته پاتې دي بس ملګرو زما مطلب دې دا ملګرو دا ویډیو شیر کړئ دا وګورئ بیا بل ورځ دا خبره ونه کوي چې په جومات یې ولې بمبار وکړه دا اچي وای مش نمونه خروار است په فارسی کې وای چې یو موټی چې دا د ټول خروار یو نمونه ده دغه جمعه وګورئ چې په دې جمعه کې د شیطانان راغون شي وي دي په دې کې ورور د کوزي پښتونخوا خلک شته په دې کې ورور د نورو هیوادونو د شتګرد ترورستان پاکستان په دې کې د ټول افغانستان هغه پدر ازار او مادر ازار او غلو پران لوچکان چرسیان دا شته په دې کې پاکستان د پنجاب د شیطان خانو او د لواتت خانو د کونی خانو کونیان دلته پکشته یا ټول پکشته دا غزینی الفاظ زکه استعمالوم وختي مې اشاره ته نسبت کو یو افغان خور ویل چې قاری صاحب دا موایدا دا زکه وایم زه خور جانې چې د خلکو ته پته ولګيږي دا کوم مولا ته چې ته مولا او مولوی وای دا ورور د پاکستان د کونی خانو یو مفعول لا دې په څه د اقتدام نکیږي مولوی سمیع الله ریحان دی الله تعالی شهادت قبول کی
هغه به ویل چې وروره د دو پسې اقتدام نه کیږي د دو پسې مونځ هم نه کیږي ای د لغمان خلکو دغه خلک چې راتله په دغه جومات کې چې دا خلک ناست دي ولې پسې نه ورځئ ولې پسې نه ورځئ په یو جومات کې دا ټول 50 نفره نه دي 50 نفره دا ټول لغمان نشي هغه کولی لغمان د قمندان د امنیت څه بلا وهلی امیر د کښ څه بلا وهلی امیر د امنیت څه بلا وهلی والي صاحب ته څه بلا وهلی دفاع وزیر ته څه بلا وهلی د خدای په قهر او غضب ککړی یاستې وروره ای ما خو دا ړه داسې ورته خوټېږي دا وګورئ یاسین همدر صاحب مهرباني وکړه دا وګوره بیا سبا په دې باندې زموږ خلک ملامت دي زموږ د ګروپ ملګري لري راشه یا همدر صاحب مهرباني وکړه دا ودې کاته وروره چې کله راځئ د لایف طریقه دا ده وروره مخکې د مخکې نه سمسایي او ګوښه کې سړی کینی ډز و ډز ها هو نه وي تا ته چې زه وایم فلانی صاحب سړی هم شي بیا تا هغه نه وروسته سیټنګ دی کوي بیا هغه نه وروسته ته وروره نیم نه دقه یو دقه بیا وخت نیسي بیا پس لهغه نه وایي چې وروره سلام علیکم داسې خو نه کیږي د اقل هغه د لایف راتللو چلو طریقه هم تاسو نه درځي نو ته به وطن څه وګټې ته به د هیبتناوران سره مقابله څه وکړي خرم کله خو دغه شیانو ته پام کوئ اخر شی در باندې شوي دي یو د یو طرف هم ناستئ یو طرف هم ناستې وروره دا عجیب عجیب نومو باندې راځي خو ستاسو په خپل نامه باندې راشه چې وروره زه پوه شم چې دلته وروره څوک د تورې ده او څوک د څوک د خراب ده او څوک د ترپ ده یو راغلی بوزکې چینی په نامه بل راغلی د احسان په نامه باندې بل راغلی وروره د عجیب عجیب نومونه عجیب عجیب نومونه ستا نوم باندې راشه ورور سره عجیب هم کوم نور د عجیب عجیب نومونه نه یقم مظهري صاحب غږاورې مایک دې خلاص کړه مایک زر خلاص تاو ما زر علی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ دا جمعات کې د هیبتی ز ناورند د شرګر ترستان ویني او هو قاری صدا مولد الله جناب قاری صاحب کبه دی باندې بمبارو شي بیا وسط ملامتی کبه دی باندې نظام بمبارو کی بیا ورور دا نظام ته بیا خلک کافر وای چې د وطن په عشق کې داسې مجنون او غرق وي لکه زه غوندې بیا به دا جومات ما ته نسوار ښکاره شي چې دا هیبتي د سردرد په کې ناست وي قاري صاحب محترمه اصلي ستونزه دا نه ده چې دوی جومات ته ولې راغلي دي ځکه دوی خو ځانونه د اسلام حاملین او مدافعین بولي جومات ته ورته خو به خامخا کوي خو اصلي مشکل دا ده چې دا پرون چې کومې پیښې وشولې په دې کې خاص د دې کابل د پیښې په اړه زه یو تبصره کوم هغه دا محترمه چې دا د دلته راغلی د خپل تبصره مه کوه ته ما سوال ته جواب راکړه وروره ته د ما پروګرام ته راغلی د ما په موضوع به ته غږېږه زه ورته وایم چې دغه جومات ته د ټوپکو د دغه شیانو راکټو د دې لاوانو سره تګ ته وایي جومات د خدای کور دی خاینو چیرته لاړ شي نو جومات ته خله د ټانګو تیاري سره ځي د راکټو د اوان سره ځي اوس که په دغه جومات باندې که ته قمندان شې وروره قمندان عملیاتي ته په دې جومات عملیات کوې که نه کوې دغه جومات د دې خلکو تک شرعاً دا جایز ده د وسلې او ټوپه د دې شیانو سره که ناجایز ده جومات د عبادت د سجدې ځای ده وروره او که جومات وروره پوسته ده خی بیا د پوستې او د سنګر او د جومات خی بیا په نوم کې ولې فرق راغلی ولې دې ته سنګر وایي دې ته جومات وایي دا اوس چې دا هیبتیان پکې ناست دي دا اوس سنګر ده که جومات ده ورور جانه په دغه باندې وغږېږه دا وخکار خبره ده چې جمعات ده خو مشکل زه وایم دغه جزئي فرعي خبرو نه باید تیر شو اساسي مسل یاره ورو ته سره کوم سره دې ته فرعي کاریږي د خدای تعالی کور سنگر جوړ کړی د تور ته د فرعي خی تا ته ورور دا غټ شي چی شي کوي دا تا ته جزئي کاریږي و ورور فاتو انا نو خبره سره خو ته کوتي اسانې چپ میزنی جمعات کې راکټو سره تلل زما قومندان اجیګي بمباریه سیدا شل نفر په کیروره اته د هیبتی زناوران مرداریږي او یو څو نفر زما کلیوال په کې شهیدان کیږي بیا به ټول نړۍ د پوهې کې شاله نظام ظلم وکړه تا ته چوزی کاری تا ته فرښت کاری خی غټ کا تا ته چی کاریږي جل جلاله زما مقصد دا قاری صاحب محترمه چې ګوره دلته په دې جمعات کې جدي مقصد نه دا او جزئي فرعي مسله ده دا ته چې کوم خبر کړه دا تا ته جزئي ښکاریږي
په جمعات کې د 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 ټوپکو د د د د وسلو سره د غټو سقيله او وسلو سره جمعات ته ننوتلي دي. تا تا ته جزئي ښکاریږه وروره، لږ فکر ورباندې وکړه. راځه چې دې جزئي او فرعي خبرو نه تیر شو. وروره، زمونږ په لسګونو ځوانان شهیدان کړي دي، د هغو وسلې راخیستې جمعات ته راغلي وای، دې جزئي خبرو نه تیر شو. سترګې د جار سم ته ماته وایي ته څو کلن یې؟ مایک دې خلاص کړه، ته ماته دا ووایه چې ته څو کلن یې؟ قاری محترم از شل کلن یم، خو یما مقصد دا ده بالغ یې کنه یې؟ روزه در باندې فرض شوی ده که نه ده شوی؟ زه دا وایم قاری محترمه چې ګوره، اتلس کسان په شهادت رسېدلي دي، وویشت وویشت وروره، زمونږ تاسو ملي شتمنۍ موټران یې اخیستې سوځولي دي، د ثقیله وسلو سره جومات ته راغلي دي، په جومات کې پراته دي. ته وایي چې وروره دا فرعي خبرې دي، دې نه به تیر شو. دا تا ته فرعي ښکارېږي؟ خدای تعالی وایي چې د یو انسان وژل د ټول انسانیت وژل دي، او ته وایي چې دا فرعي خبرې دي؟ مایک دې خلاص که، ته وایي په کوم دلیل فرعي خبرې دي؟ قاری صاحب محترمه، خو که دغه بحث ته لږ ورننوځو بیا تاسو خبرې ته غوږ نه نیسئ، بیا کټ کوئ که نه؟ ګوره، ته زما بحث ته راغلی، زما په موضوع به غږېږې. ته اوس وایي زه وروره د کابل موضوع باندې غږېږم، زه تا ته جومات په موضوع غږېږم. ته ټوپ دې ووهاین کابل ته، د لغمان نه لاړې کابل ته، په نیم په یو ثانیه کې کابل ته ورسېدلې. شل کلن ځوان څومره هوښیار یې، څومره پوهې، خدای دې خوار مه کړه. ته انسانان دلته په شهادت رسېدلي دي، مسلمانان، هغه هم مسلمانان، بیا په مسلمانانو کې هم افغانان، هغه روزه په خوله په مبارکه میاشت کې. ته خدای په دې میاشت کې وروره د انسانانو وژل، په دې میاشت کې خدای تعالی دومره په لطف او کرم او مهربانۍ راځي چې ټول شیطانان تړي. نو زه یا الله دا دومره شیطانان تړي، خدای هیبتي زناوران هم در وتړه کړم. الله پاک د جهنم دروازې بندوي، د جنت دروازې خلاصوي. ته خو شل کلن ځوان یې، ستا قدر ته مونږ اوس څومره هم د عقل نه کار اخیستې، ستا په قدر ته زه وروره ټول کلي ته هم خیر رسېږي وروره. قاری صاحب محترمه، ګوره په جومات باندې خو مخکې هم سرپنه ده شوې، تاسو ښه بهتره معلومات لرئ چې ډېر ځله داسې جوماتونه بمبار شوي دي چې هلته طالبان او سوال طالبانو مقصد ده. وخدای فارمه که خو اینې زه صحیح جای ته راغلې. اوس خو هغه جوماتونه چې بمبار شوي دي، هغه دغسې جوماتونه وو لکه دا اوس چې دا هیبتي ځناوران پکې ناست دي. ته اوس وایاتې، ته ماته ووایه، زه دا جومات بمبار کړې که نه شي دا اوس دوی ناست دي؟ ګوره جناب قاری صاحب محترمه، ګوره ته ماته دا ووایه چې دغه جمعه زه بمبار کوم که نه کوم؟ بمبار یې که نو سرپه خو پرې نه ده شوې. وه قاری صاحب محترمه، ته لږ خبره واوره. زه دا وایمه چې ګوره، ته قاری او ماشاءالله ښه پوه یې، ښه هوښیار یې، الله رب العزت ډېره پوهه درکړې ده. خو دلته ته قرآن ته باید لږ متوجه شي. اصلي ستونزه ګوره د افغانانو دا د ټول افغانان په دې پوهېږي. ګوره شل کلن سړی په خبرو دې پوهېږي نه؟ ته ماته قرآن ته لږ متوجه. ولې لږ؟ ولې مکمل متوجه نشتم؟ خدای تعالی قرآن کې فرمایي ادخلوا فی السلم کافه، دین ته مکمل ور داخل شو. لږ ولې خو چې مکمل داخلېږي؟ قاری صاحب محترمه، قاری صاحب محترمه، ته خبره واوره. زه ابل ورځ د دې جنه ما 12.5 کیلومتر ما سفر کړی و. ته پوهېږې هغې خو نه چې زه راتلم په 12.5 ساعته کې مکمل ما یو قرآن په لاره کې اورېدلی و، مکمل یو قرآن ما په لاره کې د الحمدلله نه تو ناسه پورې ما اورېدلی و. زه په لاره کې چې ځم قرآن اورم، زه چې راځم قرآن اورم، زه چې مونځ کوم قرآن پکې لولم. ولې لږ؟ د قرآن په هر آیت کې الله پاک موږ تاسو ته وایي تدبر وکئ. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. قاری صاحب محترمه، لکه څنګه چې تا وویلې چې ادخلوا فی السلم کافه، نو باید مونږ پوره داخل شو. چې پوره داخلېږو نو ګوره، و من یتوله منکم فانه منهم. ومن يتوله منكم فانه منهم. آیا په دې کې منافقین هم راضي که نه راضي؟ آیا په دې کې مشرکین هم راضي که نه راضي؟ آیا په دې کې وروره مشرک عمران خان راضي که نه راضي؟ په دې کې مسله دا ده قاری صاحب، دلته آیات کې صراحتن، آیات کې صراحتن ذکر شوی دي چې یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. ښه، اولیاء نو په کوم اولیاء موږ نیولي دي؟ یهود و نصارا. اوس ته وایه دا لغمان کې چې دا کله دا کوم کسان په شهادت، دا کوم یو یهود و کوم یو نصارا و؟ یهود و نصارا خو تا په دوستۍ ونیول. وا خدای دې خوار مکه، ولې سه بې عقلې؟ وا خدای دې تا ته وا هیبتي زناوره، وا خدای دې غرق و تباه و برباد که. دا څومره بې عقل استئ
شل کلن سړی تر تانه یما علي علي تراسه زوی دلته علي تر تانه دا یما زوی والا چې هوښیاري تر تانه د علي هوښیاري علي تراشه زویا تر تانه علي په خدای هوښیار ده شل کلن شل کلن خرې شل کلن شل کاله ستا په مغزه کې وروره غول در پیشکاری کړی دی دغه شی ده دا ګوره پوه سوې ان دغه شی ده وګوره اینې فرست سټپ وګوره سیکنډ سټپ وګوره ترډ وګوره او فورت وګوره دغه شی ته راشه زوی علي دلته راشه اس پاس راوخیز دغه د تا حالت ته خدای د خوار مکه تر تانه یما دغه وړکی زوی نه ده څلور کلن دی دغه علي سال مې مرتبر ورځ پیش لمی شین کړی دغه نیخسه زویه نیخسه سم څه نیخسه تر تانه په خدای قسم چې دغه هوښیار ده دغه تر تانه هوښیار ده مهربان ده پوه سوې تر تانه دا دما زوی ډېر هوښیار ده ډېر بیاقه ته دغه شی اینې دغه عکس وګوره شل کلن یې خو دغه شی ده مظهري ته دغه شی مظهري دا وینې پوه سوې مغزه یې درنه جي کړي دي سر کوپړی درنه کټ کړی ده بیا بیرته درنه دته په سر کې درته غولې ښي دي بیا یې درته یو ریښکۍ ته نتاو کړی چې پټۍ ده هغه پټۍ دي تا د سر بندي شوه بس خلاص ته به کله هوښیارېږې ښه چې دا کوم کسان کړه دی کوم یو یهودو کوم یو نصارا وو یهودو نصارا سره خو ملا عباس هلته وروره هغه وکړه تړون یې وکړه یهودو نصارا سره خو ملا تړو وکړه نو خبره ختمه شوه که نه وروره لږ د خدای در کړي عقل نه کار واخله خدا قرآن خو مونږه قرآن و آمنو لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء بعضهم اولياء بعض ومن يتولهم منكم فانه منهم يعني ملا برادر ومن يتولهم منكم فانه منهم يعني ملا باستان اگزاي ومن يتولهم منكم فانه منهم امير خان متقي ومن يتولهم منكم فانه منهم ورور الشيخ حماسي موتكمار صحابي تورور دي استمنا باليد تاسو غور كوي نسبت ورکوي صحابي ته هغه پر روزماتي کې قاری سه محترم از ګوره طالب نه یم زتا ته دیواب افغان په حیث باندې زتا سره ګوره په احترام درته قائل یم زتا ته احترام لرم لعنت الله علی الكاذبین تیر ستا د احترام نه زما ولس وجنی زما ولس وجنی زما تلان وجنی زما دی ولس سره دښمنی کې زما دی هوا سره دښمنی کې تا په احترام دی تو فلانت شي دی عقل نه کار واخله راشه یو قسم مخره دا اوس وروره دی الله رب العزت په والله بالله ثم تلا ته قسم وخته طالب یې کنه واخله مایک من اخلاص ته وخره قسم ته طالب یې کنه وخره قسم بالله کمی قسم بالله کمی تر اوسه پورې توپک او بخت اخکاره والله بال کده ته مخت اخکاره ته په قران باندې لاس کده چې ته طالب یې کنه څه څنګه ته والله بالله واشته دلته مسجد باندې په مسجد کې د بمونو سره ننوتل تا ته جزو فرعي مسله ښکارېږي په مسجد ته دوی ننوتلې ما ته وایي چې یاره ته د جزئیاتو نه تېر شه ته د فرعي مسایلو نه تېر شه خدای دې خوار مکه په دې عقل چې ته لرې خیبر هلمند صاحب مهرباني ښه راغلاست درته وایم السلام علیکم کری صاحب خیر په خیر وعلیکم السلام سری صاحب د ته په موضوع د ته جماعت په موضوع په تایید زه خپل هم اوس راغلم او کله مې چې د تا هغه ولیدله دا موضوع نو بالکل دا د تایید وړ خبره ده چې زمونږ په ولایت کې هم داسې کورونه شوي دي دې ته ورته کورونه ډېر شوي دي آواز می دردی کری سر آواز خر ازی خورو را چی نوبت در اگه خسی سی زربغ گیگم ما تا گور سنگ زربغ گیگم دغه سی زربغ گیگم او بلکل کری سبزا دوی تا داوان کنا چی دوی چی مونگ جمعتون دی جمعتون خودای برغا کس کارم آخلی دا کارم هم تینو آخلی چی دوی کم کار کوي پا جمعتون که ملازان کوي دوی وجل دا زما دی حبری ما خپنم لی دل دا شاید کری دی ممبر ورزوالی دی دا بزا دی توایم چې زه خپل مغا شهید حال یم او نو کری سب دا خبره رښتیا دی دا دروغ نه دی د تا هر څه دلته خو دوی وایي چې دا دوی په کمپیوټر جوړی دا کمپیوټری نه دی دا مر رښتیا دی زه کوم راغلم د تا لایب ته چې دا خبره دروغ نه دی دا ولسا ان خپل طالب په جمعه دا خورور یو ویډیو راوته
دسې په سلهاو ویډیوګان خو دوی خو د هر مسجد هغه نه کوي رازم زویا، دوی خو د هر مسجد ویډیو نه کوي. په هر مسجد کې دوی سنگر جوړ کړی ده په هر مسجد کې. ښه بیا چې په دې بمبار وسي بیا کلیوال په یو حالت کې هم دا هیبتیان موږ نه پرېږدي، بیا کلیوالو ته وایي چې خپلې جنازې به نه ښخوئ او منډه لاړ شه د ولایت مخې ته د دې ویډیوګانې وکړو نړۍ ته ورسوي اهلی چې اسمان راولوېده. او چې کله وګورې چې کله هغه چې مړ شوی وي هغه به مهیبتي ځناور وي. نو اوس ته ووایه خیبر هلمند صاحب که ته قمندان شي یا زه قمندان شم نو په دې مسجد موږ څه شی وکړو؟ ګلان پې وورو، ګلان پې واچوو،